Assalamualaikum dear friends. Dear friends, په دې ویډیو کې موږ نن دا ډیسکس کوو چې تاسو څنګه د فیسبوک نه پیسې ګټلی شئ. عام طور که تاسو وګورئ نو آنلاین ډیر زیات اپورچونټیز دي. د هغه اپورچونټیز په بیس باندې تاسو خپل آنلاین ارننګ کولی شئ. په هغې کې یوټیوب دی، په هغې کې انډرایډ اپلیکیشن دی، په هغې کې آی اوس دی، په هغې کې نور داسې بلاګرز دي، ډیر زیات ویب سایټ دی، فایور دی، فریلانسنګ دی چې په هغې په ذریعه باندې تاسو آنلاین ارننګ کولی شئ. خو نن چې زه کم تاسو ته کم سیز ښیم نو دوستانو دا تاسو خپل ډیلی یوز کې دا تاسو کوئ او په دې کې د ایکسپیرینس یا د ایکسپرټیز ضرورت نشته، نه په دې کې د ایجوکیشن ضرورت شته، بلکې عام یو کس فیسبوک استعمالی او د فیسبوک یوز کوي نو مطلب هغه څنګه کولی شي چې تاسو د فیسبوک نه خپل ارننګ کولی شئ. او نن سبا دا ډیر زیات په ټرینډنګ کې روان دی چې فیسبوک چې کوم شیز نوی رایستی دی چې هغې ته فیسبوک ریلز وایي. نو ورځو دوستانو فیسبوک باندې کلیک کوو. چې کله موږ فیسبوک کولاو کو نو دلته دا زما د فیسبوک اکاونټ دی، نو دلته تاسو ته دا آپشن ښیي ریلز. که فرض که ستاسو په فیسبوک باندې ریل آپشن نه راځي نو تاسو خپل اپلیکیشن اپډیټ کوئ، ګوګل پلی ته لاړ شئ، هلته فیسبوک رایټ کوئ او د فیسبوک رایټ کېدو نه بعد هلته تاسو ته به اپډیټ آپشن وي، تاسو په اپډیټ باندې کلیک کوئ نو د هغې نه بعد به تاسو ته خپل ریل آپشن راشي. دوستانو دلته موږ ته په درې ځایونو کې ریلز ښیي. یو ریل دا دی که خیال یم کلی، دویم دا دی او دریم چې دلته زه کله کلیک کم نو دریم ریل چې دی دا دی. په دې کې دوستانو موږ شارټ ویډیو کریټ کولی شو، مطلب 30 سیکنډ نه والا تر د 40 سیکنډ پورې موږ به دې کې شارټ ویډیو به کریټ کوو. هغه ویډیو چې کله موږ کریټ کوو نو هغه به موږ اپلوډ کوو. هم سیم ټیک ټاک سنیک د هغې په شان آپشن دي، هغې کې ورڅخه خپل میوزیک چې څه غواړئ تاسو هغې کې ایډ کولی شئ، هغه تاسو ورکولی شئ. دوستانو ښه په دې کې بیا په پیجز کې تاسو ته هم ریلز راځي. که تاسو په پیج باندې کلیک کوئ نو دلته ستاسو سره دنیا پیج راځي. په دې کې بیا تاسو خپل پیج چیک کولی شئ. په یو پیج به تاسو کلیک وکئ، هغه که فرض که ریل مونټایز و نو صحیح ده. که ریل پیج کې نه راتلو نو بیا په تاسو به دې پیج کې مخکې کار کوئ، د دې فالوور د دې یوزر چې دی هغه به تاسو سیوا کوئ او دا به ریل لپاره مونټایز کوئ. خو که ستاسو کم مطلب کم داسې فیسبوک اکاونټ دی نو په هغې باندې تاسو ته د ریل آپشن ډېر زیات راځي. اوس فار ایگزامپل زه په دې ریل باندې زه کلیک کوم، دلته زه کلیک کوم نو دلته تاسو کتلی شئ، دلته تاسو خپل ویډیو کریټ کولی شئ د 30 سیکنډه پورې. نو زما سره الریډي یو ویډیو را سره ده. فار ایگزامپل زه په دې ویډیو باندې کلیک کوم، فار ایگزامپل ما دا ویډیو کلیک کړه، اوس زه دې ته غواړم چې دې ته زه میوزیک ایډ کړم. نو په ایډ میوزیک به تاسو کلیک کوئ. چې کله په ایډ میوزیک باندې تاسو کلیک کوئ نو دلته تاسو ته دنیا میوزیک راغله. زه فار ایگزامپل ورکوم فشتو زه ورکوم نو په فشتو کې ستاسو سره د دنیا میوزیک دلته راغله. په دې کې تاسو یو سلیکټ کولی شئ چې کوم تاسو غواړئ هغه تاسو سلیکټ کولی شئ. فار ایگزامپل زه د مستر باب دا نو دوستانو دې سره ما دا میوزیک ایډ کو، دلته زه ډن باندې زه کلیک کوم. ښه دلته دوستانو بیا ورته تاسو خپل ډسکرپشن ورکولی شئ. فار ایگزامپل زه ورته لیکم چې مای ویلیج ویو فرام بایک او دلته به ورسره تاسو دوستانو هیش ټیګ واچوئ. هیش ټیګ کې به تاسو ولیکئ چې فیسبوک ریلز، بیا به بل هیش ټیګ واچوئ وایرل ریلز او بل به ورسره واچوئ ریلز. دا ورسره هیش ټیګ ما کلیک کړو او دلته په شیر آپشن باندې کلیک کوئ. نو په شیر آپشن چې کلیک کوئ دا ریل چې کوم دی دا اپلوډ کیږي. چې کله دا اپلوډ شي نو زه تاسو ته شو کوم چې دا زما چې څومره تقریبا د دې مخکې ما یو 3 ریلز اپلوډ کړي دي، شارټ ویډیوز چې دي هغه ما اپلوډ کړي دي او هغه زه تاسو ته ښیم چې په هغې باندې څونه ویو راغلي دي. خو دوستانو په دې کې فیسبوک چې کوم آپشن دی فیسبوک تاسو ته وایي لکه بالکل نیو فرش دا ریل آپشن چې دی دا بالکل نیو راغلی دی، نیو یې ډیولپ کړی دی. نو تاسو ته وایي چې یار د 1000 ویو باندې به تاسو ته د دې بونس میلاویږي. مطلب ستاسو ویډیو 1000 ویو شوه
یا دا غینه ایکسترا ویو کیږي ملین کې راځي بلین کې راځي دا غي په بیس سره به تاسو ته فیسبوک خپل فند درکړي او د دې فند چې کم دی د دې پرایس چې کم د فند دی دا به تاسو ته درکړي تقریبا د 1000 ویو چې دي د $100 نواله تر د 35000 پورې مطلب د $100 نواله تر د $35000 پورې تاسو ته په شارټ باندې یعنی ریلز باندې تاسو ته پیمنٹ درکولای شي فیسبوک او ډیر زبردست چیز دی تاسو ټرای وکړئ خپل پیج کې ټرای وکړئ خپل فیسبوک پروفایل کې ټرای وکړئ خپل ریلز کریټ کړئ خپل ویور اکاونټ کې او په فیسبوک کې زیاتره دوستانو ریلز باندې ویو ډیر زیات راځي ځکه چې تاسو سره خپل فرندز هم دا غي سایډ نم ویو راځي او د شیرینګ اپشن نه هم تاسو ته ویو راځي دوستانو نو دې کې زما کوم ریل چې و نو هغه ما اپلوډ کو د فینیشینګ باندې سٹارټ دی تاسو د خو کتلی شئ و د خو زه کلیک کوم ما چې کوم ریل اپلوډ کړی دی زه ګورم چې یاره په هغې باندې ماته څه ویو راغلي دي که نه تقریبا 4 ویو چې دي 4 ریلز چې دي دا ما اپلوډ کړي دي دا یو دا الریډي سٹارټ دی نو دوستانو په دې باندې ماته 177 راغلی دا ما پرون اپلوډ کړی دا ما پرون اپلوډ کړی 128 راغلی او دا ما یو 3 ورځې مخکې کړی 930 په دې راغلی دي نو پرس که چې د دې 1000 ویو پوره شي دوستانو نو زه به الیجیبل شم د فیسبوک فند ته مطلب فیسبوک فند ته به زه الیجیبل شم هغه بیا کولی شي چې زما په ریل باندې ماته فند کولی شي که زما $60 کېږي که زما $100 کېږي که زما 1000 کېږي یا زما 2000 کېږي مطلب د 100 نواله د 35000 پورې تاسو ته فیسبوک په خپل ریلز باندې پیمنٹ درکولی شي نو دوستانو همدغه شان طریقه کار وکړئ که ستاسو سره پیج وي که ستاسو سره فیسبوک خپل پروفایل وي تاسو په هغې کې خپل ریلز کریټ کړئ او په هغه ریلز باندې تاسو خپل فیسبوک نه فند والی دوستانو څنګه ولګېده تاسو ته ویډیو که فرض که تاسو ته ښه لګېدلي پلیز زما چینل سبسکرایب کړئ مخکې خپل نور سپورټ کړئ نور د انلاین ارننګ او د ټیکنالوجي بیس سره ریلیټډ ویډیوز دپاره تھینک یو سو مچ فار واچنګ الله حافظ